Numai numai Dr. Muhammad Naim Lakhanwal, clinical pathologist, au de epimesi și pahane de PCI, de Inpatient Control Committee Raisi. Ha de curunda, dreama sa pake, mung de curunana rogai mختلف variants laru, aka alfa, beta, gamma, delta. Dede variantuno, dede ne ilawa nur variantuno ham de corona sta, ci dede integral sarat ziada, nu a pute lihaz de grana hevadvalna hilakau, ci zan de satan le para palu tibi ihtimamat vanisi. Fad de corona, deriam moj ki cum variants de pute ki آراز علیم ده توخای ده دستونی درده ده وجود درده او ده دین ایلاوه پا باز خلقه که از خلات هم رمخته که او ده دین ایلاوه ده مرز ده چی ده ده سرایت زیاد ده نو ده ده مرینی کچه خم لوره ده ده کرونان روغی خلق تا چه زیاد عمر ولری او مزمن ناروغی ولری لکه شکر قلبی تکلیفونه نو دا خلکو ته خطر زیاد ده نو پکار ده چې دا خلک د کرونا د مخنیوي زیات اهتمامات ونیسي او په اوس وخت کې د کرونا د مخنیوي لپاره یوه غوره وسیله د کرونا واکسین دی اگر چې سل فیصده د کرونا واکسین د کرونا د ناروغۍ څخه مخنیوی نشي کولی خو بیا هم خوا خلکو کې چې واکسین شوي دي د مړینې کچه کمه ده نسبت هغه خلکو ته چې واکسین شوي نه دي نو پکار ده هغه خلک چې واکسین اخیستي دي دوی بیا هم باید ماسک استعمال کړي لاسونه وخت په وخت ومینځي او اجتماعي فاصله وساتي د کرونا د تشخیص لپاره دوه قسمه ټیسټ کېږي چې یو د کرونا پی سی آر ټیسټ ده او بل د کرونا رپید انتیجن ټیسټ ده دواړه ټیسټونه سمپلې د پوزې څخه اخیستل کېږي او دواړه ټیسټونه په ایپیمیسي شبخانه کې ترسره کېږي پی سی آر ټیسټ نتیجه تقریبا څلورو ساعتو کې ورکول کېږي او د رپید انتیجن ټیسټ نتیجه تقریبا دوه ساعتو کې ورکول کېږي د کرونا ناروغۍ د مخنیوي لپاره ضرور ده چې په ورځ کې څو ځلې لاسونه په پاکو اوبو او صابون سره ومینځو د دې نه علاوه ماسک وکاروو او ټولنیزې فاصلې رعایت کړو د دې نه علاوه هغه پیغامونه چې د صحتمې وزارت لخوا موږ ته راکول کېږي هغه باید په غور سره غوږ ورته ونیسو او عملي کړو